ترنی چې د فرضي کرخ سره پرته ولسوالی ده د دغه ولسوالی قومي مشران وایي چې پاکستانی ملیشه یې په 3 کیلومتره خوره تیری کړی او د دوی پلارنیو ځمکو څخه یې پوستې جوړې کړي دي. موږ د پښتونۍ سفیره نه منلی دی او نه یې مني. د هغې ډیورنډ خط نه هم دې طرف ته یې شروع کړی دی چې په دغې منځ کې یمیږ د کلي قوم ډېرې مځکې او جایدودینه او خینې کورونه مالچرونه ونې غرینه دغه ځنګلونه هر څه یې طرف ته پوتې دي او په د دغې ډیورنډ خط نه هم ور دې طرف ته دوی خپلې پوستې داسې نظرې کړي دي. په دغو تصویرونو کې چې ښکاري پاکستانی مالیشه د تڼیو په سیمه کې په خپل سر پوستې جوړوي چې تر اوسه پورې یې حکومت پر وړاندې چوپ پاتې شوی. قومي مشران وایي که دولت د پاکستانیو مالیشو مخه ونه نیسي نو د خپلې خاورې څخه به د سر په بیه ساتنه وکړي. درې کیلومتره راوختی دی خو درې سوه کیلومتره به داسې سراسر په اوږدولې پرېت وي. دغې دپاره موږ د ځوانان اربکیر غوټ شوي چې څه پیرا د یوسوس کای وینم د میخ په بدن کې وي تر یې پیرا به دا یوه تیږه میږ ورنه کړي. خو موږ د دولت څخه جدي غوښتنه ده که نه چې البته د دغه ځای یا کوم ځای چې دی که نه چې دی د پاکستاني پوځیان د تر مخې راوښتي دي جدي پوښتنه وکړي. که پوښتنه یې ونه کړه که نه نو موږ په سار او مال هر څه ته تیار یو. بس انشاءالله رحمان خپله قرباني ده ورکوو یا خپل ځای د ولست اجازت چا ته نه ورکوو که نه چې موږ تر مخه یې په افغانستان په خاوره کې راواوړي که نه یا زیاته یې وکړي. چې په میږ کې سړی وي انشاءالله چې دغه به میږ د پاک کې بیا یسا دغې د پته د پرار غولي اخر ته به وي انشاءالله چې دغه یي لس کیلومتره دا منطقه یې دا داسې ویده لري درې کیلومتره سره لري چې د میږ خوره پاکستان نیولی د تجاوز یې کړی دی. د تڼیو ولسوالۍ قومي مشر خان محیدین وایي چې یوازې د تڼیو ولسونه نه دي چې له خپلې خاورې څخه به دفاع ترسره کړي بلکې د خوست نورو قومونو ورته ډاډ ورکړی چې د دغه کار مخه به نیسي او هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې پر خاوره یې تیری وکړي. ټول تقریبا دولس سوه کسان میږي دغه شیرخونخیل کوم ویس میږ تنها د اربکي وستلې دي یو څه سپنکیلي دغسې په داوطلبانه ډول ورغولې دي چې میږ یې خپل ځیر ته په خواښي ورته څملي چې کله د پاکستانه تجاوز کېږي میږ یې په هر رقم ته دفاع کړي او کړی هم د بیا بیا کړي. له دې وړاندې پاکستانیو مالیشو د خوست په ځاځي میدان ولسوالۍ کې هم ورته شان هڅه کړې وه چې د ځایي خلکو له تونو غبرګون سره مخ شول او په پایله کې پاکستانیو مالیشو ته د سر او مال زیان ورواړوه. دغه کومه سیمه چې موږ اوس پکې قرار لرو لوړ میله ورته وایي او هغه سیمه چې اوس پکې پاکستانیو ځواکونو چاونۍ جوړې کړې دي د ګوټیره کلی ورته وایي او له هغې اخوا غرب لوري ته د سونزې کلی چې همدغه د ورژلې په سیمه سې قرار لري او هغه خوا ته چې لیدل کېږي کورونه دا شرق طرف ته د نریزې لوی قوم میشته چې اوس په لوی لاس پاکستانیو ځواکونو دغه ټولې سیمې نیولې دي. خو وکتل شي چې افغان حکومت په څومره وخت کې دغه سیمې بیرته له دوی څخه نیسي او که په لوی لاس یې ورته سپاري. میوند مختار، ژوند تلویزیون، د خوست ولایت تڼۍ ولسوالۍ.